سے پیام میں کہو داس رہی حمل دے کو کہ دادا سر کڑے تو زمن گل کا ویل لر سر لم نظم شو بوم دا منظم شو بوم دا جو دایت شو یا یا او یا کنا بوم پاس پر تسو دا سگا پر تسو دا ایک چھے دے دے دار سراو کلا خدا تپ انسانیت کوئی نشوے پشتوک سے کا خدا صبر صبر پورا نشوا سبا میں نیت بے صبرے تم نہ تلوا دادا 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 ارمان سعادت دادا ارمان ملے دے پال دے خور سادا خدای پاک پشتا او پاک قرآن باندې قسم کرم چې د دې کې و دې کې مینه با کلا هم معاف نکو د دې کې مینه با دل با مخاب کړو د دې کې حساب او صفا هم کړو دمون دمون په ظلم سي چې د دې کې پښتو با و تن سرا کوم ظلم په شو کوم زیاته و شو دمون دمون زوادان یې شیطان کړل دمون دمون خاطر سر نه کړل دمون کې کورونه نه کړل زمون کے فن کے مجھے بیزا کرے زمون زوانات وہ سب کرے زمون بے حق کرے سکلیو کہ پل وطن سے پل وطن سے جنازہ تھا جو اگر جنازہ تھا دے حمدائی نے پرے دی پتے حالاتوں سے پتے حالاتوں سے تاس پاس را دلتا خبر کولو یہ والا رحمدہ پرے دی یا بزت زور بار جوڑا ہو یا بزت آتا تا پشکتا کت کھایا ہو دا تاچکم ظلم و بربیت کھڑے جائے تاچکم پولیس افسر دائے پاوردی سے چدائی زمان سرا ہیت سرا پدیش سے فرق نکاو پدے جی ایس کیو نتارا سوک ہمکار کرگی اگا کا پشتون دائے اگا کا سوک دائے کلا ہے مم نماف کاو زبا پلار ہم جب پشتون پاک سے ظلم کروی زفر پلار ہم نماف کاو بلگرو تدے گی وطن سوک پاتے سول سوک پچھول دیگی وطن ملائے بڑھکا ملائے شہید کا ڈاکٹر یا شہید کا دیگی وطن پولیس افسران دازن بیغرت عدل تک پشتانت سرا پسی آ پولیس افسران تو دا پشتانو تو پت تاڑنی ہو آئے ہم شاید آنکل دا بیغرت ہے ایسے رفرے خودل تو دو اسرا دو اسرا جو سکی پہ بھی چلا جی کر وکیلان یہ شہیدان کرل زمانگا دا ہر طبقے استاذان یہ شہیدان کرل مشران یہ شہیدان کرل دا ہر پارٹی کا سان یہ شہیدان کرل دا ہر تنظیم کا سان یہ شہیدان کرل سوک کیا ہم نے دیکھو کھلائی نہ سوک پائی داک سے بکی پاکر کے زمان دا تویر سے وردے خبر رکھا ہوں لنڈا خبر رکھا ہوں پتے جنوبی پشتوں پاس دوئی سکر کی حکر لگی ارمان جوڑی دار نے مخال پکڑ رہے رہے دوئی دوئی پلور لائک سے دا آوال پولیس آنکھے وکی کلے پسان وکی دا سے بیا خلق پر سر عدد دی کلا بیا مشر ہو لی کلا بیا ملا ہو لی کلا بیا ناکر ہو لی دا یو دوئی عدد پر تجوڑا بیا خلقو دا یو دا تشدود دا یو دا جنگ پیسا جوڑا بیا دے خبر وانے ارمان جوڑی دا نے مخال پکڑ رہے رہے دوئی دا جنگ کے پکے جو پڑلا دوئی پتے جنگ باندے واٹا مکمل او پڑلا برباد ہے کلا سبائے کلا دوئی اوز منظور باندھے پابندی بلوچستان تب ناراضی اللہ نظر آ رہا پورا مشورہ نہ کرے تو اللہ دا ارمان پر شہادت باندے احتجاج نہ یہ نور خبر یو مم کو پدرے اور دکھ سے دنا پلا فیصلہ کہو پدا درے اور دیکھ سے سبا پرتول پشتون اولد سے پلن اوبر پشتون سے اور پرتول دنیا سے غائبانہ جنازی کی اور پلا اولد با پرتول دنیا سے دا ارمان دلی دا قتل خلاف دو شہادت دیر کو ظلم سے شہادت کو
شهیدو د دې خلاف په ټول دنیا کې چې لوسنو دي او په درې ورځې کې دي دا چې کوم کا دل دی دا چې کوم دلال دی دا چې کوم دې کې وطن سره ټول کوي دی دا پولیس افسر دی په درې ورځې کې دي پایار هم په تر شي او دای د گرفتار شي کده شو گرفتار دا چې کوم اوس دا چې کوم دلتا مونگ اس اعلان وکر چی احتجاجونا دی یا غائبانا جنا دی دی دا مونگ اسے اسے دمرا دا دریو رد تائم پر دی رو دا مونگ دا دا اول دریو رد دی چی دا دریم آوشی ایغی نفس با بیاز مونگ لائی حامل جوڑی دی منگرو کا ہر سر لائی حامل وو مونگ دا پشتن پا وطن دا ہر وگڑی دا ہر مشن سر رابطہ کھو منگرو معلومی دی معلومی دی سکھو میا معلومی دی دا دلتا اتلان دی اولس اختل لے دا اختل فیصلے بڑی دا نر فیصلے بڑی بلگرو تا دیگی ظالم تا دیگی ظالمانو پرشتیاد سباتا با پٹولا جنوبی پشتن پاک سے چٹر ڈاؤن ہرتال ہم دے اور سبابا پہر شار سے دا پشتن پاک غائبانا جنازے ہم کیجی اور بلا ورځ با په ټوله دنیا کې احتجاجي مظاهره هم کیږي منګرو کسو کوای دا فیصله دې صحیح یا یو کلاس خلل چې تحریک او سرات هغه په خپل بچو سره ورشي کوي دا کې نه شي دا وو دا په هیڅ صورت نشو منلې منګرو دا اوس چې کوم لایحه ملګر کو په دې با ټول ټول پښتون په وطن سي اول کو پدری ور دیش دنه با زمو جوړو سیاسي پاتو سره او په خپل منځ یو جامع او یو مضبوطه فیصله انشاء کو هغه ته بتا سو ټول تیار وای انشاء الله دای متا سو آباد درا دای مو خوشحال درا او او انقلاب مون دا غش اسی کو بلکی نانا دلتا دا ارمان وانگی زمون کور رانگا لونائی دا مور زمون مور دا پلار زمون دا پلار بشانده دا بچان رانگا دیدی دا او خبرو او تاسی پیغام واروی دا منگرو مسلانو عزیزانو علاما بہن ناستوی علاما صاحبانو غرور یو وقت پروت ہے او پیغام تا تا دا اتفاق در کیوی تا تا دا اتحاد پیغام در کیوی نئے منے او سب کور نا زمون بیز لے را ہوت لے اگا دا اتفاق اتحاد درست در کیوی تا سوی او سب لان منے تا سو او سب لان پر دیکھ شد پر اے پدر پسیو چھنے لرے راشی راشی یو کار خوچ وادا سر وکو یو کار با پخپل من سے کول اختلافات یک دم ختم کو کال پس کدا چاپ ہم پا یو تل پاندے سرا پور پر گوری ویرا سے تو میں اوٹا پری پوری یو کار اتفاق ہو گئی یو کار نا چی وقت یش کی اتفاق پا گئی ہم پا والا استاد خابر نبا دا دول مرس ختم شی دا ترہا گریبا ختم شی دا دا ترہا گری ماسٹر مائنڈ جی ایچ کیو دا اتیائی دھرن خلق تھی دا جرنلان اتیائی دھرن خلق تھی دا اتیائی بہرن خلق تھی دا کلا ہم ستا مخا نشی نی ولی دا کلا ہم دا دا بنگرو مجبور دا دا شوش و سائل و مجبور خلق دا دلتا راواق نزمان ستا پوتن چی صرف
خدمت دوی سره مینا ساتل د ټیچرانو سره مینا ساتل د دوی د مشرانو سره مینا ساتل د دوی د وکیلانو سره مینا ساتل د دوی د ډاکټرانو سره مینا ساتل د دوی د غریبانو د چوکیدارانو ام د ظالم چوکیدار نه د زموږ کوم ام د ریړې وادي دا یو بل چې مینا سره وسکی یو بل زړه سره وخوګوي یو ځل د یو بل د پاره لکه نرم خیال وساتي بیا یو بل باندې سوچ وکړي بیا اتفاق اتحاد قائم دی زما امید دی او ستاسو سره مې واده دی تاسو یو پکې چې په دې خاورې باندې موږ ځانتي اختلاف پتل کوو په دې خاورې هر وګړي ته دوی د کومې نشي د کومې نظریې سره تعلق لري موږ په قدر او احترام ورته لرو تاسو د ټول خدای آباد لري او خدای دې دا کور ته د وطن ته صبر ورکړي په دې غم باندې ملګرو ارمان د پښتونخوا وطن شهید دی ارمان فلور لائق شہید شو نازائے پا کنڑ شو اشپنن جنازائے پا جلال آباد کے اشپا جنازائے حد تک خوز شو اشپا جنازائے پا کابل کے اشپا اور جنازائے یا آفان یا آفان یا آفان یا آفان یا آفان یا جو دشکتی ہے اس کے پیچھے وردی ہے اور جنازائے سویدی وزیرستان کے اکڑے دے چکملے دا ریڈیو نه نواب به هیڅ کار نه کوي ریڈیو یې خبر اورېدل وا یې د غرونو په منځ په کوي د سیرونو هم مالی دل چې دا ارمان رو جنازې کېدلې دا هغه شهید نه دی چې یو خلک په راړي یو کور دلته جنازې وي د دې په خارا خاوره باندې د دې په خارا پخرا علاقہ سے جنازے ہم دی ہمدردے ہم دی نند پښتونخوا ځوانان ما د دوی احتجاجو نه لږ لږ کتل او تر او تر په احتجاجو نو څه پرېدل معلومه ولې مشولا دا د انتقام جذباتا سکون پر تور کام خدا دا دا د پښتونخوا وطن د انتقام جذباتا با سکون دا د انتقام د کوم اور دی دا به د ظالم په وینو کې شي دا اور دا دا راوړو قربان ستا په وینو انتقام راوړو منظم طریقہ سرا دینی فریضہ دا باید ډیره پیشواکی او ډیره پلوی اخلاقی سرا دیر پو شاندار سروشی ضروری دا پانا ضروری یو خیال دے تو جو کے پاس ہم پر دے تم سے پاس دے تم سے پاس دے تم سے پاس دے تم سے پاس دے بندوں کو تک سے نہ کا اتر کی بات نہ ہو سکے اس بار شہید ارمان ملی ہمارا